Bismillahirrahmanirrahim. Students موږ د chapter 18 numerical problem solve کوو. په numerical problems کې زموږ سره first number problem دی وی the length of spaceship is measured to be exactly 1/3 of its proper length. که فرض کړه length په rest کې د L0 نو په motion کې به څومره شي 1/3 of its proper length. د original length د درېیمه حصه دی کم شي پاتې شي. What is the speed of spaceship relative to the observer نو وایي د spaceship په څومره سپیډ رواني کنه نو ما د length contraction والا equation ولیکو د motion والا په ځای مې ولیکو half L 1/3 L ناټ دا د سره کینسل شو نو 1/3 برابر شو under root 1 minus v square by c square squaring both sides په د square واخلئ او په د square والی دا به راشي 1/9 د نه به under root ختم شي نو دا چې دی خوا راوړی ماینس بشي او دا چې دی خوا راوړی پلس بشي د دې LCM واخله جو 9 minus 1 divided by 9 بشي د نه به جوړ شي 8/9 دا ډیویژن والا سی سکویر به دې خوا راوړی جو په ضرب کې شو 8/9 نه راځي 0.88 او سی سکویر په د منډه روټ والا په د منډه روټ والا د ده نه راغی 0.9428 سی مطلب څه لږ 94% of speed of light باندې که یو باډي روان وي د ده لینث په د اوریجنل لینث نه درېیمه حصه ښکاري 1/3. دویم نمبر کوېسچن دی د ټایم پیریډ of a pendulum is measured to be 3 seconds in inertial frame of pendulum. په inertial frame of reference کې دا 3 سکنډه دی چې کله دی ولاړی. What is the time period measured by the observer when the speed is 0.95 سی کده په 95% of speed of light زی بیا به د سپیډ څومره وي نو دا rest time شو په دومره سپیډ دی روان دی نو دا زموږ سره د ټایم ډایلیشن ایکویشن دی د وی په ځای به ته ولګې 0.95 سی سی کینسل شو د سی سره نو راغی 1 minus 90.9025 شو او دا چې ته کالکولیټ کړې نو راځي 9.6 سیکنډ نو مطلب په رست کې د 3 سیکنډه دی او چې کله په های سپیډ ځي نو 9.6 سیکنډ شي. تھرډ نمبر کوېسچن دی و یو میټل دی چې دا ورک فنکشن دی 3 الکترون وولټ نو ورک فنکشن شو 3 الکترون وولټ د الکترون وولټ په ځای ما ولګو 1.6 نیوټن پر ماینس 19 چې ضرب وشو نو دا جاول راغی. illuminated by the light of wavelength دومره لایټ په ورغورځید دا ورک فنکشن دی او دومره ویولنت والا لایټ په ورغورځید. کالکولیټ د threshold frequency د threshold frequency کالکولیټ کړه د پاره دا ایکویشن دی نو threshold frequency خو ډایرکټ ما h دی خو راوړو نو دا چې په h ډیوایډ کړي نو دغه زموږ سره راغی دا فریکوینسي راوته. بیا دې سوی maximum kinetic energy of photon and stopping potential maximum kinetic energy of photon دا د einstein equation دی پای به دې خو راوړي نیگیټیو بشي د ای په ځای اچ اف او پای په خپل ځای راغی د اچ اف په ځای به ولګې سی بای لیمډا دا اچ شو دا سی شو دا لیمډا شو دا پای شو دا چې کله ته کالکولیټ کړې دی به تاله جاول کې انسر درکړي او بیا به په دې نمبر ډیوایډ کړي ولې 1 الکترون وولټ ته 1.6 انټو 10⁻19 جاول برابر نو دغه زموږ سره انسر شو او بیا د وی سټاپینګ پوتنشل نو کاینټیک انرژي د څه برابر د الکترون وولټ کاینټیک انرژي څومره ده 1.14 الکترون وولټ ای د ای سره کینسل شو دغه وولټیج دی ښه. څلورم نمبر کوېسچن دا دی څلورم نمبر کوېسچن وایي چې a 50 کیلو الکترون وولټ ایکس ری scattered through an angle of 90 degree دومره انرژي باندې ایکس ری فوټان را روان دی او په دومره انګل باندې دی ډیفلیکټ شو. what is the energy of the x-ray after scattering after the scattering the x-ray wavelength معلوم دی انګل 90 دی انرژي د 50 کیلو الکترون وولټ د کیلو په ځای 10 to power 3 ولګید او د الکترون وولټ په ځای دا نمبر ولګید چې ضرب ولور کې دا دی شو ټوټل د ایکس ری انرژي. انرژي of the scattered photon E dash په څومره دا د کامپټن افیکټ ایکویشن دی ډیلټا لیمډا برابر د فائنل ماینس انیشل ټیک شو انګل په ځای مو لګو cos 90 cos 90 د 0 برابر دی نو دا زموږ سره هغه ایکویشن راغی اوس دې ته ګورئ ښه وړم ما چې چل وکړو 1 over HC دې سیټ ته مې هم ضرب ورکړو دې سیټ ته مې هم ضرب ورکړو h ته h سره کینسل شو دا c چې c سره ضرب وخوري دا دی شو c سکویر دا اچ سی
د دې لیمډا لاندې ولیکئ او دا ایچ سی د دې لیمډا لاندې ولیکئ. ما په دې ځای کې یو ایکویشن وکړو ای برابر دی د ایچ اف د فریکونسي په ځای به راشي سی بای لیمډا، او که دا ته الټه کې دا به 1 بای وي شي او دا که ته الټه کې نو لیمډا بای ایچ سی به شي. 1 بای ای ډیش برابر شو د لیمډا ډیش بای ایچ سی، نو دا برابر شي 1 بای ای ډیش، دا به برابر شي د 1 بای ای، او دا به برابر شي د 1 بای ای ناټ. دا ماینس چې دی خوا راوړي دا پلس شو. اوس پکې ویلیوز پوټ کړئ. ای ناټ په ځای ناټ سی سکویر او د ای په ځای خو دا ګیون ده، دا خو دا کوېسچن په سټارټ کې ګیون و دا دی. ښه، د ده په ځای باندې ویلیوز ولګوه. د ماس په ځای دا ویلیو شوه، د سی سکویر په ځای دا ویلیو شوه، دا د دې نه راله دا ویلیو، دا ویلیو په دې ځای باندې راله، ټوټل زموږ سره ایډیشن کې دا ویلیو راله. اوس کراس ملټیپلیکیشن کوي او که نه دې ملټه کوي او دې ملټه کوي، دا انسر راغی. دا چې بر راوخیږي 10 to power minus 15 به شي او په دې به یې ډیوایډ کړي چې الکترون وولټ ته کنورټ شي. ساینټیفیک نوټیشن ته یې کنورټ کړه 10 to power 3 یا 45.5 کیلو الکترون وولټ یې انسر دی. ښه، The last question ته وګورئ. The speed of electron is measured to be 5 in 10 to power 3 to an accuracy of 0.003%. د الکترونو سپیډ دومره دی او دومره پکې انسرټینټي ده. Find uncertainty and determine the position. Position کې uncertainty راوباسئ. دا پرسنټیج انسرټینټي ده. موږ دې نه ابسولوټ راوباسو. سپیډ اف الکترون به څومره شي؟ 5000 میټر پر سیکنډ. انسرټینټي ان سپیډ به څه شي؟ دقه به راوالی به دې کې به ضرب ورکړي، دا راله ابسولوټ انسرټینټي. په ایکس کې انسرټینټي پکار ده، په سپیډ کې خو راووته. نو انسرټینټي پرنسپل ولګوئ، د مومنټم په ځای ام وی ولګوئ، ایکس پاتې کوي، دا ام یو به ډیویژن ته راشي، نو دا ایچ دی، دا ام دی او دا ډلټا وی دی. دا زموږ سره په ایکس کې انسرټینټي راله. ها، دغه انسر دی. دا وړو د چپټر 18 نومیریکلز.